ډیره خوشګواره هم فضای منوره دا میاشت رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره دا میاشت رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره دا نو ډیره خوشګواره هم فضای منوره دا میاشت رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره دا میاشت رمضان په ټولو میاشتو کې بہتر دا کڑائے ہے تیرا میں مسلمانا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا کڑائے تیرا میں مسلمانا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا شپورس کا واپ کی درب عبادت ہونا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا نو ڈیرا خوشگوارا ہم فضائے منورا دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا داغائے حسان دا پاک اللہ دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا داغائے احسان دا پاک اللہ دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا درب لخوا پر ملوی گی جنتونا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا نو ڈیرا خوشگوارا ہم فضائے منور دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا دخلی خوشبو درو جدارو میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا دخلی خوشبو درو جدارو میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا درا پنیز دمشقم برو بہترین میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا نو ڈیرا خوشگوارا ہم فضائے منورا دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا وے نفل فرض باندھی بدلی گی میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا نفل فرض باندھی بدلی گی میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا بلب کی گور قسم قسم نعمتوں میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا ڈیرا خوشگوارا ہم فضائے منورا دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا وے ہر لمحہ قیمتی دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا ہر لمحہ قیمتی دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا عبدالجلیل توحید یار سچو ایلی دینا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا ڈیرا خوشگوارا ہم فضائے منور دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول میشتوں کی بہتر دا میشت رمضان پٹول
ډېره خوشګواره هم فضا یې منوره ده میاشت د رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره ده میاشت د رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره ده نو ډېره خوشګواره هم فضا یې منوره ده میاشت د رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره ده میاشت د رمضان په ټولو میاشتو کې بہتر دا کڑائے ہے تیرا نی مسلمانا میشت رمضان پٹول میشتو کی بہتر دا کڑائے تیرا نی مسلمانا میشت رمضان پٹول میشتو کی بہتر دا شپورس کا واپ کی درب عبادت ہونا میشت رمضان پٹول میشتو کی بہتر دا میاش د رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره ده نو ډېره خوشګواره هم فضا یې منوره ده میاش د رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره ده میاش د رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره ده دغه احسان د پاک الله ده میاش د رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره ده دغه احسان د پاک الله ده میاش د رمضان په ټولو میاشتو کې بهتره ده